اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع پنام الله بخون کو مہربان دے دا محال میں سمرم خلق لائف بوری ویڈیو دا اللہ رضا دا پار شیر کی انسانیت دا پار راغلیم خدمت دا پار راغلیم او ان شاء الله دا انسانیت دا پار بکار کوم کہ سوک ما تے سوی وای زگا چڑی خلق دی چاغی پدی سوشل میڈیا ما پس لگیا دی کاشف دغه تو کاشف دغه سے خو کاشف پڑ کی درد لری نن یو مورکی را غخت ایم چدی مورکی تا کڑا دا روڈ دا پاس را لڑ شوی دا کور دا بہر کڑا را لڑ شوی دا زه ډیر ډیپ نظم چې ولې را لړه شوې ده څه خبر ده خو کم سي کم د انسانیت خشي ده یار لږ رحم وکړي ظالمانو تاسو به څه وایې یار دغه رور ته زویم زما رورې کډه دې ورته را لړه کړه خو ښه دې ونه کړه دا لور ده ورسره د درو ورځو لور ده ورسره د درو ورځو لور ده ورسره یار کم سي کم رحم پکار دې زړونو کې ګرانو کتونکو زما خپل لور ده انا بیا کاشف قسم مې دې پر ابوي چې زما اړه کې درد دی د داسې غریب دپاره دا د داسې یتیم دپاره دا د داسې بېوسو خلکو دپاره دا د دا داسې خلکو دپاره دا زما زړه کې درد دی ګرانو کتونکو چمکني کې دا محال موجود یم او دا خورکې دلته اوسکې اوسېدا دلته پاتې کېدا الله پاک دې سم نه کوي یاره زه به ده ویم چې چا ورته دا کړه لړه کړې ده الله پاک دې نه کوي دا ایت په هغېو کې دې چرته کور کې پاتې کېدا هغې ورله ګډ لړکړې چې تاسو وزي زمو کور دا خورکه راته صفو وای خور دا سوشو ولې کړه بهر شو وجه څه د خور راځو کو سیمه غوی ته د پیسې د سره نه کړم کور پاتې کیدا صحیح ده پیسې سره نه ماته لز روپې راکې دې ته موږ سره 20 روپې هزار باندې بیمار او من ته وی یو هغه ټیم تا من د غونډې پیسې راکړې وي منګاتی موږ علاج د پاره چې بیا هم تا موږ راکو اداري ذمہوار نه ما 5000 روپے د سره زموږ پرتی دي د 15 ورځې ته 3000 کټ کی 2000 موږ وخت راکې بل بم د ناخلم چې میاش پر شي بل بم د 100 روپو د وجه تا ته کډرا بهر کا د 10000 روپو د وجه ما ته دا څه ویزا خپل زنانا را ولم لا کډه په خپل را بار کې بیا چې موږ د تماوی ولم دا انجی مانجی مکا و سره خپل سامان را بار کدل ته کیده موږ څه بیزتی نه موږ یې دلته کیده دا زه موږ ته ټول نه بس ما په هاون باندې سره بار کړ په دغه ځکه پراتی او نن امراته وي چې دیز نه مزه یار انسانیت څه شو انسانیت الله بخیر کې چاچا انسانیت څه شو انسانیت څه شو انسانیت څه شو دا انسانیت دې زمون چې کډه را بهر کو دا انسانیت دې زمون دا مسلمان دې زمون یار رسول الله صلی الله علیه وسلم کو بزان ډیر سخت تیر کړی دي یار مونږ مسلمانان یو مسلمانان یو مسلمانان دا زمون انسانیت شو زبکور کې خور نه لرم دا سوچ نشته زبکور کې مور نه لرم دا سوچ نشته ستاسو سو ویم یار قسم پخته دا ډیر خلک وی کنه وی اکټینګ دی دا فراډ دی دا دوکړه دا ډیر خلک لګیا دي کنه راشي تاسو ما سره وګرځي چې زه درته غریبو خیم راشي تاسو ما سره وګرځي چې زه درته بي وسو خیم راشي تاسو ما سره وګرځي چې زه درته داسې خلک وخیم کم نه ډکته یار کالو نمبر کوي بار بار کالو ناراضي ریکوست در لکم کالو نمبر کوي ویډیو پورو ګوري ویډیو نه بعد یا کالو نه کوي لګ رحم پکار دې زما روريان نه چکړه ورته هر چا لړکړې دا زبې نوم نه اخلم خو هغه ته بزوم دا بچې ده کنه دا بچې دا درد دی دا خوک دی دا بچې ده کنه دا خوک دی دغه مورکه ده کنه دا تور سرې ده دا مورکه بے وسه ده دا مورکه که بے وسه شو نو کم سے کم دانه دی پکار چې کډه ورته بهر را لړکی الله شکر دې زم اجوا ویل پیر فاونډیشن چیرمن شته الله شکر دې زبد داس غریب د داس بی وسه د یتیم کاغه نشکه ککل خلک ولی نه دغه خیال وساتم خو ان شاء الله دا خلک به زنن نه پر یک دم دلتی دی له بزکور ګورم په دیش پا په دې تیارا که څوک سوي وای دی کنه دا ډیر خلک لګیا دی وی کاشف دغه سی او کاشف هغه سی هاي افسوس او تاسو په دې خبرو شه لالا فپکیږي بنا نشه مشه خونه کې کنه نه باجی دی خپل کې مستن ودا غل دینې څو نه ګوري او اسرې هغه به میو د دوه پړې چې به مینه خورې دی په لاره سره تو مې مې دی صحیح ده جی نو
اوس چاره ته چلک دا پری د مدا چستا چې دا لکس کما مکه ونه شخص زده دی سیدا او دا تا سر تور سر دخه دا د چالوړ دا د شاخور دا د چامور دا بل مهنت هم کول بکار دی سیدا خنن بدل لز کورم ګورم نن بدل لز هر سو ګورم شله ګروپ اول نه غوړن دوه هر سب زوکم خو دینه بعد بیا ته مهنت کې د دې خور خیال وساتي سیدا دا درې سموشه کړم بس پدې خپل بچو بیماری اٹینڈ کم دفور کرے اٹینڈ کم او بش جلی بیل اٹینڈ کم اللہ بخیر زما یو بل زکات خیرات را کړو دا پاپریشن پیدا شو دا اسپیتال اسپیتال اٹینڈ پپ ما زر روپے لگی پدې خپل کې مدلور کرستن تلی وسر چې دیزینا دیخو کرے جی تن تن تلی وسر دا دیزی ترالا دیزینا سر په الله یقینو کدا دے کیږي و هر سبکی کې اوس یخدی دا زیات یخدی نو دا ما شومان دی گرانو کتون کو کلر وکړي الله الا الله قسم دې ډېر سخت پکې کې بس انسانيت سدي دا تاسو نه پته ده انسانيت یوازې دا نه دی چې زدي مونځو کما زدي ودسو کما او زدي بس درې کم جمعات کې خلکو ته ام چې اجي سیب دې الا مونځ لراغو حج به کړي زبې ام چې الا اجي سیب دې هاي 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 افسوس او پدغه خلکو شه افسوس او پاغه خلکو شه زب دغه وېما دا نه دي کم سے کم دا دې د کړه غرزول نو پکار زبر دې ډیپ نه زما خامخا سم معاملې سم مسله به خامخا وی هغه هم زما روریان دی الله پاک دې خسا دی زه چا د خیره هزار نه کومه خو کم سے کم دومره بدرته وم درد دې رو دا سه بچي بکور کې لري دا سه بچي بکور کې لري دا سه خوک بکور کې لري کم سے کم دې ماشومې ته بدی کتلی کور دې کور به الله وکي زبر لکور وسو ګورم زه چې چرتم تلم خلک می داسې نه دی پریخي چې څومره پیسې غواړي زبد دي د پاره کور بندوبست هر یو سیز کم خدا سے به نه پریږدم دی له بز ان شاء الله سنا سے بندوبست کوم مورې دراته وایا بنوا بد الله نه پاتې کی مونږ ته دعا کې چې کم خلک مونږ غوري زمونږ دغه خويند مین دي زمونږ پښتانه دی ته دعا کې مور جان چې دا چا څوک نه وي مور دغه الله وی دا خود له پته ده کنه مونږ غړير ګناګار خطاکار یو الله پاک رانه دغه خدمت تکلی چ کم کور دے دلالا مات ویڈیو نہ مخدا خبرو کہ چیو کور دل تشتا ا اگے انڈوان سم زور کوم ہر سی زور کوم تا سنن بو زما تا سل دا کور بندو بس کوم دعو کا ٹول خلق تو دعو کا ٹول مسلمانان سلام آمین لا الہ الا اللہ بنی جی پتہ پتہ بھائی تم نو لا تم پچین البانی مخ خود دے دون در کی سلام بچو خوشال اسی اللہ دی بزوانی بعد خود بعد ملک الہ الا اللہ دا سما کا زال رب اچیا الله العالمین دی دربای توت بعد ملک شدا سی دا غریب او بی وسو تدا دا کی نو الله العالمین دی گلی گلزار کا الله العالمین دی خانہ کعبہ سے خدای پاک دی چر دربان توت بعد نہ کی خدای دی گل کا دی ستا عمر دا گل نک سی دی گل عمر دیر کم الله العالمین دی کامیاب کلی تا سدا زمو دا واری دا دعا را تا کوی دا هر سر سر اقرار کو دن کو الله العالمین دی زما کو دعا کی کی سی الله العالمین دی خدای پاک دا سلا ہر مراد الله العالمین دی دی مل بادشاہ کو پلے بس دا درو رسو ده کنه مو دا دې دعا دې دا درو رسو ده سره مې دې دعا هاي دعا دا د نور برات دعا کوي ان شاء الله امين ګرانو کتون کو زه به سما باقی دا به دې د پارو سکور بندوبست کومه ا دې لالا راته وی ویار دلته ما یو کسر خبر کړ دا کس لور زما غل انډوانس ور کومه او ډایرک دې کډو چتو مودي کور تلته بوسه خو بیا اندر ته انسانيت ډیر خصيص دي انسانیت ډیر خصص دی او جنت ګټل ګوره پدې نه دی چې زدي مونږ او داسو کم جنت ګټل کم سے کم د داسې بچو خیال ساتل دی بچی را پاس دا ماشومه دومره خراب ټوخیږي کنه تاسو نوم دی بچی هیڅ خبر را سره کو سنوم دی جویری اولی کور نه را بهر شوی کډه دل بهر کا دا شاه بهر کا مالکانو هاي مالک خو یو الله دی چې درې لوی دی وسینی مالکان شتا به خوندا زبا غینه ټارګټ کوم دل خوږی ته بزو و ما فوګ لرل درد لری کنه لری لری چې لری کم سے کم د 10 خلکو خیال ساتل پکار دي او الله شکر دے الله دې موږ انسانیت والی خدمت واقلی موږ د خلک دم جان هم راکې زموږ خلک خور مور هم یادې زموږ خلک بیزتی هم کوي سوک سوې سوک سوې خو مرګ نه نه یریګم دا یا ساتي مرګ نه نه یریګم یو رس به مرګ راځي زمبا دا دنیا فانی دا دا دورز جون دے دا فراڈ دے دا یو دروغ دی دا دنیا خو انشاء اللہ کم سے کم دا سے بچو دا سے میندو دا سے خویندو خیال وساتم
ځکه چې زما خپل کور کې تور سره ده، زما خپل کور کې مور ده، زما خپل کور کې خور ده. ګرانو کتونکو، باقی د دې لږ بندوبست کوم، کم سے کم چې کور نن ملو شي زما زړه ته به سکون ملو شي. او خیر کې هغه نیک ته هم ریکوست کوم، الله دې تعالی ډیر عمر درکړي، خیره زما اړه نه غواړي او نه به درته خیر وکم، خو کم سے کم سوچ به دې کولو چې کم ټایم تا کور نه لرې کل کنه او دې ته دې کډه بهر را لړه کوله، هغه ټایم به دې ماشومې ته کتلی وو، دې بچی ته به دې کتلی وو. زما خو تان کې دي کنه، جی جی، زه بیا خاون په غېږ کې راوستم، په مشکل باندې راوستم. اللہ پاک خیر ازار نہ کو بہم دچا بچی اگر بہم دچا جی سیدا اللہ پاک دے اگر انیک ہدایت ہوگی زب عورت ہو غریب یتیم مان خیال ساتل پکار دی سیدا، او ان شاء اللہ دی زبوزم باقی دا پا سوشل میڈیا با دی ویڈیو ہم رازی او دی بزبوزم دیل بزکور ہم گورم زما چې څومره پیسې لګي او دي لګي خو چې د دې ژوند بشي. ګرانو کتونکو دعاګانې راته کوئ چې دې لسه د کور بندوبست وکړم. دا وګورې تاسو کتې شي، دا انسانیت دی کنه، دا کډه بهر را لړه شوې ده، دا تاسو کتې شي، دا تانبو لګولې دی، دا وګورې دا وګورې جی انسانیت دا دی. ښه یو خبره کوم ټولو ته، څومره ویورس ناست، څومره کتونکي ناست، د دعا مختاج يم، دعا راته کوي او ان شاء الله داس میندو خویندو بخیال ساتم. ګرانو کتونکو ټایم ټو ټایم بزل لایف هم راځم او د دې اله بس دې ځنه زما چې کله دې ځکه زدي را کور غرم زما زړه ته اله سکون پروز. ګرانو کتونکو دعاګانو کوم ډیر ډیر یاد ساتي او ان شاء الله دې کور بندو بس کوم، بیا هم لایف راځم چې دې کور کوم ان شاء الله تاسو ته خیمه. او کار کول هر سړی را پاسي ویل، کاشف داس او کاشف داس او کاشف دغسی یو خبرو کما، کاشف الحمدللہ درد لري داس خلق لکار کئ، داس بے وسلا، داس بے کور لا کاغه نشک ککړ ولې ککړ خلق ولی نی. الحمدللہ الله را لیو مقام را کړی، الله را لی عزت را کړی، دا ټول دی خلق دعا غانه او دی خلق مینه او دی خلق محبت. او سو وخت کې مشتاق مونږ نه هم شوی دي، خو زبنن دلته وې ما چې زما داس مور دعا پکار ده، زما داس بچې دعا پکار ده. ګرانو کتون کو هغه پورې بزدې نظم چې درسو پورې زدې لکور وګورم، دعا را تا کوي چې هر څومره پیسې راځي زه د خپل شی باور کوم. شکر دې دومره را سره شته، شکر الحمدلله دومره را سره شته، الله را ترا کړی دي. زما او بل دا خبره ته هم کوم، دا ډیر خلک دي کنه، زه ګور دې خلکو له کار نه کوم، دا یاد ساتي زه داس خلکو له کار کوم. دا یو سي تاسو خبره کوي زه په کار کوم، تاسو خبره او زما کار، تاسو کار خبره دي او زما کار په انسانیت ته خدمت ته او داسې بچو ژوند جوړول دي. ګرانو کتونکو اللہ پاک دے ریاض مسعود صاحب لڈیر عمر ور کی کمشنر خیبر پختونخوا ریاض مسعود صاحب اگر تب زہم ریکویسٹ کم کاغذ دا ویڈیو گوری نو پلیز لڈیر خلق کو زندگی دی چینج کا ڈیر خلق لدی حل زالو کی منڈ تڑیو کی کدی دا پار سکور بندو بس کو تا سوک لو خبر فاول ول سکو اللہ ہم خسات گلانو کا گیو زلی بیا الحمدللہ ددی مورکے اگل تپاد کی دا مورکے پور ہمو شو اللہ اللہ اپریشن کڑے دے درے مسلور مور دا معشوم اپریشن مان شو خلق دا اللہ پاک دے صرف ہو کی زبا غینہ ٹارگٹ کوم خودی مور دے اجازت ور کو دے کور نہ باہر کا الحمدللہ زمون کیم راغو اللہ لاکھ لاکھ شکر مون اللہ پاک انسانیت کا رکھ لی خدمت کا رکھ لی دا مور یا دسا دسرک دا پاس پرتا وا یخنی وا گلالے معشوم اور سر ہوم دا ندی بچے تا موقت گلالے معشوم اور سر ہوم دا یا الحمدللہ مون گو راغو کور مور لو نیو دا ٹول استا سمید دا ٹول استا محبت تے زدم ر تکڑا نیم زڑیر گناہگار یم ڈیر خطا کار یم اللہ دران دے انسانیت کار واخلی اللہ پاک دران خدمت واخلی رضا مور جان بیا اندر تو ایم چے دچا سوک نی وی دغا اللہ وی خا صحیح نا رضا اللہ خوشحال ہو بعد آمین رضا سلام سلام سلام
خپ کلاس پواله تا فیت د لاس کې خیر چې تان کې دی راکی غره ګتونکو زمونږ د لواس کې دا د دې کور تراغله دی په حیاي دی په عزت او دی په سکونی ټول بوختو ته را پاسای خدمت کوي انسانیت د پر را پاسای انسانیت د کار کوي مورکه کور د خپل شو ها صحیح دی کور جاري خوشاله شي موس کور صحیح دی ورو ها سره دا سکور کی ما په زندګۍ کې نشي بنه راګړي یا به دا سینه ولې چې سورې یې کې دینه چې دا سکور ما په زندګۍ کې نه الله مو ګل لري الله مو مخ الله مو بچي بچي خوشاله کا چې تاسو دا داسې مزګما او داسې فالله در امید داس میندو داس فرندو داس بچو خدمت واخلی خوشحال شه کنه مور الله داو سو مور داو سو مونږ در سو الله خپل بچو په خیال ساتي سینا ما دوم رو کو سما دوم رو اس کې سینا مور بین ان باس ما ور کو ان شاء الله الله درو اس تو فکر کی چبيان د لرا شمرا شند لرولم هر څل لرولم سيدا زما د نوښت کې دا بار سيدا مو په تاسو دا زما شم جان دا حالا بار دا مين په تاسو الله دې له موږ زما په دې نه باندې دا څنګه چې چې عمر پر دې مر په چا شي الله دې کامیاب کړو سره نه بورشا الله الله دې بورشا الله دې ګران کتل کو الله مو کړ زما دغه دعا پکار دا زما دغه دعا پکار دا ګران کتل کو دعاګان را ډېر ډېر کوي او ان شاء الله الله در له وسط فکر کی چې غریب یتیم بے وسا بے کورا هر خلق لاشم دا هر چا غوچت کم دا هر چا واز دوشت کم هر چا سره درېګم الحمدلله الله پاک راز خپل ویل پیر راکړه دې چې اجوا ویل پیر فاونډیشن د منځيات او هسپتال هر نشي پسې ورځم هغه به هم روښتم تاسو زما د تیم سره جوړ شي ما سره درېګي چې دا هر چا غل جوړ شم یواز د پوړریان نه د غریب یتیم بے وسا بے کورا او هغه خلق چې کم غریبانال دی هغه خلق چې کم د شک مطلع دی هغه خلق چې دا چا څوک نی دا غي الله وی او ان شاء الله کاشف علی خوشاله شو الله الله دغه مور وراته هم دعا کوي او امید درو لرنده پختانه وراته هم دعا کوي دعاګان راته ډیر ډیر کوي او دغه می وسو چې مور یا ال دې سرک ما دی او یا می ورلدل ته کور نیو تلو سی آباد سے کامیاب اوسه دعا کوي بیا ساتي الله حافظ السلام علیکم.